په یو ښار کې د اورګاډي په سټیشن کې یو فقیر اوسېدی. هغه به هر ورځ د اورګاډي تګ راتګ او تلو ته انتظار کوي او له مسافرو څخه یې به خیرات غوښتي. یو ورځ کله چې هغه په خیرات غوښتلو کې بوخت و نو سترګې پر یو اوږد سوټ اغوستونکي سړي ولګېدې او په اخر سوچ وکړې دا سړی ډېر شتمن ښکاري، چیرې ترې خیرات وغواړم نو شاید ښه پیسې راکړي. فقیر د هغه سړي خواته لاړ او لاس ور وغځوئ، صاحبه څه خیرات خو راکړه. اوس سړي فقیر ته په غور وکتل او ویې ویل تاسې تل له خلکو څه غواړئ، آیا کله مو چاته څه ورکړي دي؟ فقیر حیران شو او ویې ویل صاحبه زه خو یو فقیر یم، تل له خلکو نه غواړم، زه به څه خلکو ته ورکړم. اوس سړي مسکا وکړه او ورته ویې ویل کله چې ته هیڅ نشې ورکولی نو د اخیستلو حق هم نه لري. زه یو سوداګر یم، یوازې په اخیستلو او ورکولو باور لرم. که ستاسو د ورکولو لپاره څه وي نو زه به هم یو څه درکړم. دا خبره یې وکړه او اورګاډي ته دننه کښېنستی. خو د هغه سړي په خبرې د فقیر په زړه کې یو ځای ونیوی. فقیر سوچ وکړي شاید زه ځکه ډېر خیرات نشم ترلاسه کولی چې زه په بدله کې هیڅ نه ورکوم، خو زه یو فقیر یم، زه به خلکو ته څه ورکړم. دا پوښتنه یې څو ورځې په ذهن کې ګرځېدل. یو ورځ کله چې د هغه سټیشن تر څنګ ناست و نو سترګې پر یو ښکلو ګلانې ولګېدې چې نږدې د بوټانو کې غورځېدلې وه. هغه فکر وکړ ولې زه خلکو ته د خیرات بدله کې دا ګلان نه کړم. دا فکر ورته ډېر ښه ښکاره سو. فقیر له بوټانو څخه ګلان راواخیستل. کله چې اورګاډي ته خیرات غوښتلو لپاره وختئ نو هر چا چې پیسې ورکولې فقیر په بدله کې ښکلي ګلان ورکول. خلک به ډېر خوشحالي احساس کوي او مسکي کېدل به. څو ورځې وروسته فقیر ته دا احساس پیدا شو چې اوس خلک ورته ډېر خیرات ورکوي. کله چې د هغه سره ګلان و نو مسافرو به ورسره ډېره مرسته کول، نو کله چې به ګلان خلاص شول نو خیرات به هم کم شو. یو ورځ همدغه اور سړی بیا اورګاډي ته دننه ناست و. فقیر ورغلی او مسکا یې وکړه، ورته ویې ویل صاحبه نو زما سره ستاسو د ورکولو لپاره یو څه شته. اور سړی حیران شو هغه څه دي؟ فقیر یو څو ښکلي ګلان راواخیستل، هغه ته یې ورکړه. اوس سړی خوشحاله شو او پیسې یې ورکړې او ګلان یې واخیستل. اوس سړی وخندل او ویې ویل اوس نو ته هم سوداګر شوې. فقیر دا جمله بار بار په ذهن کې تکراروله، زه سوداګر یم. په دې لهجه کې د فقیر فکر بدل شو. هغه اسمان ته وکتل، زور ساه یې واخیستل او ویې ویل زه فقیر نه یم، زه سوداګر یم، زه هم شتمن کېدای شم. څو میاشتې وروسته په همدغه سټیشن کې دوه سوټ اغوستونکي سړي یو بل ته ودرېدل. یوه سړي وویل آیا زه تا پیژنم؟ دویم سړي وویل نه، زما فکر دی چې موږ لومړی ځل سره وینو. لومړی سړی وخندل او ویې ویل نه، زموږ 3 ځلې سره لیدلي یو. دویم سړی حیران شو لومړی او دویم ځل کله و؟ لومړی سړی مسکا وکړه او ویې ویل لومړی ځل کله چې زه فقیر وم او تا ما ته خیرات نه ورکړ، او دویم ځل کله چې ما تا ته ګلان درکړل، او دریم ځل زه یو بریالی سوداګر په بڼه کې ستا مخ ته ولاړ یم. دویم سړی حیران شو او ته همهغه فقیر یې، خو نن تا سوټ اغوستی او سوداګر په بڼه کې ولاړ دی، اوس ته څه کوې؟ لومړی سړی فخر سره وویل هو زه همهغه فقیر یم، خو اوس د ګلانو یو لوی سوداګر یم او د کاروبار لپاره بل ښار ته ځم. اوس سړي وخندل او ویې ویل اوس ته په دې پوهېږې چې د سوداګرۍ اصل اصول څه دي؟ فقیر چې اوس یو سوداګر و مسکا یې وکړه او ویې ویل بالکل، ما زده کړه چې خلکو ما ته خیرات نه راکوي بلکې زما د ګلانو قیمت راکوي. ما چې کومې پیسې جمع کړي نور ګلان مې پرې واخیستل او نن زه یو بریالی سوداګر یم. دا کیسه موږ ته دا درس راکوي چې کله موږ په خپل سوچ بدل کړو نو زموږ ژوند هم بدلیدای شي. که موږ ځان کمزوري وګڼو نو کمزوري به پاتې شو، خو موږ ځان لوړ وګڼو نو کامیابي به زموږ په برخه شي. بریا زموږ په فکر کې پټه ده، خپل فکر بدل کړئ او کامیابي لوړو ته ورسیږئ. Thank you for watching.